عمران خان ته دا سوال کوم چې زر تر زر سره پلانو کا اعلانو کا تا سره دا ټول پښتانه ولاړ دي ته دا پښتانه په زړونو کې یا ته دا دی په زړونو کې یا او ان شاء الله ته دی ما شومان په زړونو کې می وایم واړه واړه ما شومان دی په کورونو کې دی یاد یا ټول عوامو ته وایم چې راځي نو امبولانس کې راځي سرکاري امبولانس کې پلارو کې راته مودري گئی چې یاره زما سره بیمار دی کم کم سره بیمار دی یو بیمار بم نه پریدم چې بغیر د امبولانس ای پوشی کنا یوم نه پریدم زم رما ز ز پروت ما نو ان شاء الله چې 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 ډیر قربانی ور کړی دا او قربانی به ور کوي د مل تپارا د دین اسلام د پارا تر کې پورو پروت نه کا تر سو پور عمران خان د خیره سوال جواب نه راغلی کنا نو ان شاء الله دا زمونږ رونه چې سومره دی شکر الحمدلله الله مسلمانان پیدا کړیو عمران خان زمونږ داسې دی لکه زړه یو قسم نه منو یو شیم نه منو صرف او صرف یو الله او رسول منو او بیا چې دی عمران خان منو نه په خپل ملک بل لیډر منو او نه غله منو په دې باندې زه دله کلمه مخورم چې زما د سر سر مې پکې ځي نو زه دې ته تیار یم زما ډیر رونه دي چې وخت د موقع راشي ان شاء الله چې ځان بم ولا ورکم کوي نه پکاري دا وینم ولا ورکوم او د زړه نه لګې ما الله مې په سر ولاړ دی چې ان شاء الله عمران خان سره به تر مرګه پورې زه ولاړم تر مرګه پورې به ولاړم اسلام آباد ته وځو کنه ان شاء الله زوبا تلیمو تلیمو او زوبم او بیا بم زو او بیا بم زو ان شاء الله او ان شاء الله چې تر سو پورې مونږ د دین د حکومت نه یاغسته نو مونږه د خپل دغه نن لیډر نه او د یو خلکو نم ناوړو بس صرف او صرف عمران خان منو او پرون چې کوم دا واقعیا شوه ده کنه د ظلم شوه ده دغه باره کې شوه ویم د دې په باره کې ویم چې دا سړی زوي دا چې کم کس د لاس نیولې دی ویم د دې په ځای چې زوي کې دی شي دی غونته د دین ما غوخه خوړلې وي چې غوخه مې نه وي خوړلې زب د خپل مور نوم پیدا وین د دنه ما د لغوخ خوړې اوس هم زه لګې وم په خپل ځای کې په خپل علاقه کې چې دا ما نیولې وې د دینه ما قسم مې په خدای وینس کله وینه دا د لما نه پرې خو دی کم کم کارونه عمران خان سره وکړه خو عمران خان صرف او صرف الله بچ کیا الله ور سره دی او دا ټول عوام ور سره دی او ان شاء الله تر مرګه پورې به ور سره دا ټول عوام ولاړ دی او چډیر مته وای نو پاسه کی دیخ نه پاسه ام چډیر نه چ سم راته وای کنه نه پاسه ما پبل بزی پبل بزی پبل بزی خو په موټر وای به ناراضی په خو کول راغلی او سره په سره په امبولانس د پارا لار کولاو دا نور ټول دا یو کست پارم نه دا کولا او ز ټول عوام ته وایما چې راځي نو امبولانس کې راځي سرکاري امبولانس کې پلارو کې راته مود ریږي چې یاره زما سره بیمار دی کم کم سره بیمار دی یو بیمار بم نه پریدم چې بغیر د امبولانس ای پوښې کنه یوم نه پریدم زم رما ز ز پروت ما نو ان شاء الله چې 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 ډیر قرباني ور کړی دا او قرباني به ور کوي د مل تپارا د دین اسلام د پارا بس او اسلام آباد ته بځي وکړو لنګ مارچ کې انشاء الله انشاء الله اوس نه مې ولا اراده ده اوس نه نه چې د ډیر وخت نه مې اراده ده خو سره په سره په عمران خان ته دا سوال کوم چې زړه تر زړه سره په اعلانو کا اعلانو کا تا سره دا ټول پښتانه ولاړ دي ته د پښتنو په زړونو کې یا ته د دې په زړونو کې یا او انشاء الله ته دې ما شومان په زړونو کې می وایم واړه واړه ما شومان دې په کورونو کې دې یاد یا عمران خان زندہ آباد د سرپ عمران خان زندہ آباد سرپ عمران خان زندہ آباد درانا سن الله ورګه څه خیال څه به وغه ورګه درانا سن الله مړه وې مې بیا به وې چې دا پښتانه جاهل دي پښتانه پلاس ولا نه ورزیا پلاس ویم قسم دې د دنه د لزدا بریت او باسما ویم دا بریت نه د لونه باسما کنه زبد پښتون نه نیم پیدا خود مون غریب سړی لا پلاس باندې ناراضي من غریب سړی له پلاس ناراضي الله دې مال شه الله دې مال شه سمدا